زمنګ دنګونه راغلی د کوټ نه مخته علاقې دنګو زه ډېر د خپل ژوند پرې دومره تنګ شوی یم کنه زه وایم اوس خدای پاکه زار وخورم او څه وکړم کنه لکه د کوټ څه ما خرڅ کړل هېڅ سهارا مې نشته زه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کتن کو دی ٹیم کے زپ لور دیر جندل دی تیم خانہ دار عمر رضی اللہ تعالیٰ پہ دفتر کے ناسما دس ملمانہ دنی میں شپیر آگری تپوس دے نہ کوچی دیو کم زین راغلی مر گئی تاس کم زین راغلی جی منگ دانگو نہ رغلی دا کو اٹ نہ مختا علاقہ دانگو دا یتیم خانہ رتا چا خود لیوا جی دا تاس پشتو نہ منگ دسی کتلی او پو موبائل وندے نو پاگے زریا من منگ دجا تزان رو رسولو بس جی منگ خواہ دا واس بس دیجے کہ تربیت لگا خور کئی سدا سی مدا پشتونا کا تلیو نو منگ زڑو سیارا دا ماں بچی ڈیر در پدر دی کہ دیجے تو رسی نو دیتا بس سہارا میلاو شی ستا دا بچی ولی در پدر دی سے چلے ستا سے مشکلات دی نو سر جی زما دا خپی سدا سی مسئلہ دا سدا خپی تقریباً سے یو ویشا پریشانی مکڑی دی خپی نو دا تقریباً سے نکی دی دیر لسوار لسکالا شو سے زبی علاج ہے ماں او دا مطلب ستا ګډه ملان دي تلاړه او دین نور لو فولډینګ نه خلی نو زه په دې کې مطلب د بچو علاج تما د سي ماته مو کنه دا ملاو زه یاد بچو ستم یا بد زده ځان علاج وکم نو او زما دا خزه تقریبا س درې میاشتې شولې شه مړه ده نو تقریبا دا مطلب دا بچیم زما په دې زلالت دا ځان سره زه ګرځوم او د تخلې پخلېم کوم انځن تاړنم کوم ورته او زما د کور څه خپل څه نشته چې زما خپل کور زه په غځې په یو ځای کښېنم زه په کرایو کورونه یم کله یو ځای کې یم کله بل ځای کې یم او څه کم ځای ته هم کرای کور نیسم هلته کې ماته دا مشکلات دي چې یاره تا سره ښځې جینۍ نشته ته مطلب سه کور که نه لکه یو میاشت دوه میاشتې زه تېرې کړم په هغې وجه بیا زه هغه کور پرېږدم او نور هم په کېري دي بچو د لاسه زه وتی نه شم دا څو ورځې مخکې ما د بچۍ دا مخې سوځېدلی دی نو زه په کور کې نه وم داسې کار پسې وتی وم چې رالم نو ده دا مکمل مخ او دا سترګې هم والي وه خو بس په هغې کې بس منډې دړې شي یو بل سره مدد وکړو خو لکه بس زه ډېر د خپل ژوند پرې دومره تنګ شوی یم که نه زه وایم اوس خدای پاکه زار وخورم او که څه وکړم که نه دومره بس خپل زندګۍ پرې تنګ شوی دي بچو ته وګورم بس بیا مطلب سه لکه د کور سب ماغا خرس کرل اس سہارا میں نشتا سے اگر سے طریقہ زب دی بشو تا جوڑا کم سو سلور تا جوڑا کم اسے مزور سے زان علاج یا کم یا زدو تا سے سہارا جوڑا کم نو سخ پل پردے نشتا دا کتر کور تا زی سو کی گینٹا دوانے پر گدی کترور کور تا زی بس دا پردی کورن دی نو زی پزی مانی مطلع سے ما دا لات تے بس آخر ما دی زی تزان رو رسولو سبی گنی زما بچی دس وش اخلی لگا دا خپل کور کی ناشتی نور بس مختا بگورو سر جی در تو استاد سا خاندان نشتا سا زمکا جایداد نلری زمکا هم لارم جایداد هم لارم خو بس سد سلق ونی پتی مٹی دی سا غا مانا تر بنو رانده کردی دی او بی وس ایما سا زا غوی ندا خپل پتی مطلا سا رواخ لم بیس وس می نشتا را در تو وی چه منگ تا دیر غیرتمن و پختان خلق گوری پدی کوهات و هنگو کی زمون په دې ټول پښتونخوا کې ډېر خلک دې سرمایه دار تا غوته څه ویل غواړي جی زه دا غواړم که ما څه مدد وکړي څه زه د خپل ځان علاج که نه شم کم از کم دا پټی کوم څه ما ته راولېږي چې زه مطلب څه کاروبار پې ځان ته داسې وړوکی د سپک کار روان کما زما پې خپله گزاره روانه وي آیا نه بچی ته کم ځای نه راغلې زه انګونه راغلې ډېر لرې نه راغلې بس انګونه ځینې راغلې لرې بچی دا راته ووایه تاسو د شپې رالی په نیمه شپه او سهر شو تقریبا دا 24 ګنټې دې دلته تیرې کړې دا راته ووایه چې دا یو شپه ورځ تاسو دلته تیر کړه دا وخت ته څنګه ښکاره شو د وړو سره میلاو شوی څنګه درته ښکاره شو درځه بس تا ته مو تر غرو منې رالو بس ته راته شپې راووتلې مو ډېر خوشحال شو بس سبی شو تا ته ټول اوبو اوبو ویلو مو ویلو که مو اوبو لاړ شي بس دا مو اوبو ستا ده څنګه چې ابو دې لاړ شي نو څه مویلو بس دا مو ابو وی ازی کی ما انکل او وی چا ابو دی لڑ شنو بلا ابو دی دل تشدی او تا چا ویل چیز استا ابو ما مزه ز تا ما ابو استر کم دی زخمی دا مخ سپوټی کی تا وخت دا ولی
دا بس ابو مکار تلاړو ما چې په حواله ځانته بس هغه ګیس متیس کو اډی رک داسې شول ما غوتې ترالی په مخ ما داسې کو په مخ رالی مور دې څه شو مور مې مړه ده درې میاشتې کېږي ته ځان له په خپله چې پخې هاو مچې اوس بدل ته ځان له چې په خپله نه پخې صحیح ده تا ته بچې ملاویږي روټۍ به ته ملاویږي د جب خرچه به هم در سره وي چې ستا والد صاحب معذوره دی او څه دله نشي کولی نو د نن نه بعد زه ستاسو پلار یم ټیک ده بې سوره کېږي به نه خه سبق ووایي صحیح ده انشاءالله صحیح انشاءالله سبق ووایي عمرانه بچی ستا د والد صاحب چې معذوره دی او مور هم دې وفات شوي چېرته د باندې څه تکلیف څه سخت راغلی چېرته خفه شوی یاره بس کله په یو یو ځي کې یو کله په بل ځي کې یو دار په دارو کله ماما کون کرو کله ترند کرو کله تر کرو دار په دارو بس خلک کله به د یو چا کتلی کله بل چا که به دې باندې خفه کېدی یاره پاندې خفه کېږي نن به دسې رولو خوشحال یو چې نن دلته راغلی خوشحاله وي هاو سرمانه بچی ته په دې درې واڼو کې مشر یې نو دا راته ووایه چې تا ته د کور دا ماحول څنګه ښکاري بس مو پلار مزور ده نور څوک مشته دي مور ما مړه ده پوه شو وړه ورونه هم دي دوه پوه شو زه پیدا خفه کېږم نور څوک مو درک نه لګي پوه شو نور څوک مو نشته دي په دې ورونو باندې ولې خفه کېږي وړه دي بس مانه ستا نه وړه دي نو ستاسې د څه شي غمې ما ساندو غمې ویل څه به کوو پوه شو چې ته به ګرځو بس د زیرالو مو ډېر خوشحال یو پوه شي چې ته دونه لرې نه راغلی نو څنګه راغلی کرای مرید څه در سره او چې ته په کټ باندې پروت یې او څه دی نو څنګه راغلی ما دې کور سامان خرڅ کړو زه په هغې باندې دومره رسېدلی یم زما دې ځای پرې کریا شوې ده او ما بقیا دې ځای نه څه درک نه لګي چې زه واپس لاړ شم اوس دسه تلو کرایي نشتې نه ما سره دې واپس تلو کرایي نشته ری ما تاسو سره بیګام بس داسې ذکر اچانک کړی خو ما سبی به زه دو ته وایم یاره ما سره دې تلو کرایي نشته دی انشاءالله کرایي به دله موږ درکړو صحیح ده دا اوس دروال ان شاء الله نور چی زمون څه وس کېدو کو ان شاء الله صحیح ده کنه الله دې خیر کړي دا وړو نه بالکل بی فکر اوسې صحیح ده کتون کو تاسو کتل چې دا کسان د هنګو نه راغلي دي هنګو د دې ځګ نه ډیر غټه فاصله کې ده او په دې لار باندې ډیر مدرسې او ډیر یتیم خاني خو چې دی دل ترال دی او چې یار مونږ دلته مطمئن یو نو دا د یتیم خانه د عمر زیاتون د خادمانو برکت ته او دغه اخلاص ته چې کوم خادمان د دې خدمت کوي بل خصوص په بهر مسافر چې کوم زمونږ رونه د یتیم خاني خدمت کوي دا دغه اخلاص ته چې نن د صوبې د مختلف ازلاونه بالخصوص مردان پشاور هنګو باړه دغه شانی درګی مردان بنیر سوات چترال اپر دیر د دې ټولو او باجول د دې لاقونه دلته ایتمان را روان دي او راغلي دي ډیر شی زمونږ سره تعداد تقریبا 400 ته ورسید چې دلته زمونږ سره کم وسیږي ایتمان نو الله دې ستاسو د قربانی دې تیمخانه در عمر دې د خادمانو قربانی دی الله د خپل رضا سبب وګرځي چا چې دنن نمخ کې تعاون کړی دی تیمخانه دار عمر رضی الله تعالی عنہ سره دی ملک دن دی ملک نه بهر دی الله دی پاسخ ځکه به کار راو